الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده لا نبي بعده ولا رسول بعده أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا إذا قمتم إلى الصلاة فاغسلوا وجوهكم وأيديكم إلى المرافق وامسحوا برؤوسكم وأرجلكم إلى الكعبين صدق الله العظيم. حسن یوسف دم عیسی ید بیزاداری آنچه خوبا ہما دارم تو ترہا داری زمان مسلمانان نورونو یو مرگری تپوس کرده و دا جرابو دا مسح پا بارکی چی مسح دا جرابو مانی سنگ دا مراوجه جرابی چی کمیدی دا نرائی باریک جرابی یو غیر مقلد ور دا ویدیم چی پا دیبانی مسح جائز دا بے منگ نے تپوس کو منگ تو چمس جائز نہ دے پا رکھی ان شاء اللہ تعالیٰ دے پا رکھی وہ درس کو تا سوتا دا حادیث ہونا چکم ہاں احادیث ان شاء اللہ سے بیان ہوں چکم نہ غیر مقلدین عوام کو دھوکا کیا چاہیے مس ثابت دا تا سو پخولا دا سر کتاب حوالو سر و بحاظ کر دا غیر مقلدین دا کتاب مشہور کتاب تحفۃ اللہ وزی چی کم دے مشر او محدث تیر شوی دے عبد الرحمن مبارک پوری سے بھی انشاءاللہ مبارک کتاب نو بزتا اس حوالے پیش کم. اصل کی قرآن عظیم شان کی دا خود ونزل و حکم راغلے دے اللہ جل جلالہ قرآن عظیم شان کی فرمائی فاغسل وجوہکم وینزی تاسو مہونا اخفل وعائدیکم الی المرافق وینزی لاسون اخفل سنگلو پوری وامسحوا برؤوسكم مسحوا كي بسرون ماني وارجو لكم من ذي خفيل الكابين ترجوتو پوری دلتا من سر دو خلق دیر غٹ اختلاف لري یو شاگان روافض یو نیم شاگان غیر مقلد دی اهل سنت والجماعت سرور مذہبون یو طرف تا دی یو خوا شاگان دی بل خوا غیر مقلد دی دایات ساتے خوا شاگان وی من خفی نوین دو ولی دلیل چی تیو غوارون وغی منگل دایات پیچ کی هاوی استدلال کی دا سکی متوجہ شی وام سہو مسو کئی بیر اوزی کم پا خبر سرونو مانی و ارجو لکم لام باندی حقوی زیر وی او تاسو مسو کئی پا خبو باندی تر دکی تو پوری منگور توائیو چی اصل چی دیده و ارجو لکم دی پا لام باندی زور دی منگ دا سی وائیو چی تاسو وینزی اللہ قرآن کی فرمائی چی فخصلو وینزی وجوہکم بخونا و عیدیکم اخپل لاسونا تر دا سنگلو پوری او تاسو مسو کئی پسرونو مانی او وینزی خپی تر دا پڑکو پوری گیٹو پوری منگا پا دوانو مانی عمل کو امام نووی رحمت اللہ علیہ فرمائی قول دا امام شافی رحمت اللہ علیہ فرمائی دا دیر بہترین قولم دے امام شافی رحمت اللہ فرمائی وی چکلا منگ و ارجو لکم مانے عمل کو پاغا وقتی چکل منگ موزی پخ کوکڑی وینو بیا منگ سوکو ومسہو مسہو کئی بیر اوزی کم پسرونو بانے وارجو لکم مو پا مسہو کئی پخ کو بانے للکابین خوشی بیا کل منگ موزی نوی پخ کوکڑی نو بیا منگ سکو بیا منگ عمل کو وارجو لکم بانے کو بیا دادا عطف کو منگ پا وجوہ کم بانے فخصلو وینزی وجوہ کم مخونا او لاسونا او مسہو کئی پسرونا او وینزی خی منگ پا دوانو بانے عمل کو او کم چی احادیثونا نو مرفوعہ سلورش پیتا احادیثونا دخپو دا وینزلو سراحت سرا حکم پکی راغلے دے نو روافظ غٹ شیگان دا نمانی او کم چی والا رافظیان دی نو حقوی دا ہموی غیر مقلدین حقوی ہموی پا دی نارے و باریک و جرابو مانی مسکی گی دویم نمبر دا موضوع پا بارک امام اعظم ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ طرف تن قول منصوب دے ہوئی کسوک کوئی کچری مات دا دور غنطا کی یا دا ورز غنطا کی پر روحانا دلائلو سر معلومات سوے نوے نو ما باوی دا مست دا خوفین و اجازہ نوے ورکلی ما با بید مطلب فتوہ نوے ورکلی ولی مست دا خوفین دا اویاو صحابہ اکرامو نصابت دے حسن بصری رحمت اللہ علیہ فرمائی وی حد دا سنی سبعون من اصحاب النبی صلی اللہ علیہ وسلم ما تا بیان کرده ده اویا صحابه اکرامو ده نبی علیہ السلام چه رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کانا یمسهو علی الخوفین چه ده و مسح پا موضوع بانی کولا یو خواد ده کتاب اللہ نا ثابت ده وینزل ده خپو وینزل ثابت ده ده کتاب اللہ نا او ده صحیح احادیثو نا بیا ده خواد پا موضوع بانی مسح کول ده اویا صحابه اکرامو نا ثابت ده نو ده متواتر ده
نو پا متواتر حدیث سر پا کتاب اللہ سر زیادت دا جائز دے و پا حبر مشہور سر پا حبر واحد دو چی کم حبر ذکر کئی سلور حدیث ذکر کئی سلور والا زوائف دی سلور والا حدیث دے ذکر کئی دوانا سلور والا سدی دا زوائفہ حدیث تا سو ذکر کئی انشاءاللہ زدلہ دا غی وضاحت کن او اہل سنن والجماعت او دا اہل بدعو پا ہوا پا میز کی فرق ہم دا دے چی دے دا فضیلت دا شیخین و قائل وی حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ چی دے دوی دا فضیلت قائل وی او دا غشان دا کی دا مسد خوفین قائل وی مسد خوفین قائل وی نو دا اہل سنن والجماعت کی داخل وی غیر مقلدینو تا چی اسرا شی نو دوی وی چی بالکل پا دی جرابو مانی مسا جائز دا نو تاسو بته تفوس وکي چې نن سبا کومي جورابې دي دا باریکی جورابې دي نو آیا دا په خیر القرون کې وي دا تاسو چې نن په کومو جورابو باندې مسه کوي آیا دا د خیر القرون په زمانه کې وي دویم تفوس بدوی نه دا وکي چې دین تاسو چې وایو چې په جورابو مسه جایز دي په کومو جورابو باندې دا کومې نری جورابې چې دي نو آیا دا جایز دي او دریم د جورابو د مسه دا ثبوت تا قطعي دی او که دا ځوانی دی آیا یو ځوانی امر د قطعی امر د پاره ناسخ جوړې دی چې یو کنه شي جوړې دلې نو اوس راځو احادیثو ته چې کوم نه غیر مقلدین استدلال کوي اول حدیث د ابو داود شریف په حواله سره پیش کوي د مویرا رضی الله تعالی عنہ حدیث ته مویرا رضی الله تعالی عنہ چې څومره روایت کوونکی دی هغه د موضوع د خوفین ذکر کوي صرف دګي قیس او دی چی دے او حوزیل ابن شورا حبیل دادوا حسان چی دی دوی روایت دا جورابو کئی او دادوانا ضعیف دی انشاءاللہ دے وضاحت زرد کوم دادوانا دے تا زوف دا حدیث ضعیف کرزولے دے منگ ندے دا محدثینو ذکر کردے دا حدیث ضعیف کرزولے دے حدیث شریف دے حد دستنا عثمان ابن ابی شیبتا ان وکیعن ان سفیان الثوری عن ابي القيس الاودي هو عبد الرحمن بن سروان عن حزيل بن شرحبيل عن المعيره بن شعبه رضي الله تعالى عنه ان رسول الله صلى الله عليه وسلم توضا ومسل على الجربين والنعلين دا حديث شريف پیش کي دي حديث مبارک ان شاء الله تعالى عزت اسو تا دو سن الكبرى د امام بهقي رحمت الله عليه ان شاء الله تعالى استاذ ذکر کوما چې دې بارے کې د محدثینو سره ایدا محدثینو رائے دے بارہ کی دادا پخپلا باندھے دا امام مسلم رحمت اللہ علیہ دے بارہ کی تپوس شروع دا حدیث چی دے حقا ضعیف ہو کر زولو ذکر ضعیف ہو کر زولو چی طول روایت کون کی چی دے حقوی مسد خوفیان و ذکر کوی صرف دا یو قیس او دی او دا کم چی حزیل ابن شرحبیل دے دوی سکی دوی وی چی را دا حدیث دا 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 غب بارہ کی دے د جرابو په باره کې نو دا د ټولو نه مخالفت کوي دا حدیث کوي د ټولو نه مخالفت کوي قال ابو محمد امام دا ابو محمد فرمایي وی رایت ما ولید مسلم ابن حجاج مسلم ابن حجاج می ولید وی ضعف هذا الخبر د ضعیف ګرځو دا خبر وقال وی ویل ابو قیس اودی و حذیل ابن شرحبیل ابو قیس اودی او شرحبیل چې دی نو لا یحتملانی دے احتمال نہ لری حاذا ما مخالفتهم الاجلۃ الذین حاج دے مخالفت کی د دیوانو کسانو حغا کم چ ډیر معززین دی رواو دوی روایت کی حاذا الخبر عن المغیرۃ دا ټول روایت کی د مغیرہ رضی اللہ تعالی عنہ فقالو دا ټول وای مثل الخفین حغا ټول ذکر کی هغه چې کم محدثین دی هغه ټول ذکر کی مسد خفینو د مغیرہ رضی اللہ تعالی عنہ او صرف دادوانا قیس اودی او حزیل داد دی سر روایت کی دی مسد جرابینو روایت کی نو امام مسلم رحمت اللہ علیہ فرمائی و ایلا نترک ظاہر القرآن بمثل ابی قیس و حزیل منگ نپریدو ظاہر دا قرآن بمثل دا ابی قیس و دا حزیل منگ نپریدو ولی ظاہر دا قرآن کی دخپو وینزل دی دا بلتا سو گوری دا سمعت ابا قدامه السرخسي يقول قال عبد الرحمن بن ابن مهدي وقلت لسفيان الثوري وما سفيان الثوري تويل لو حدثتني بحديث ابي قيس عن حذيل كشرتا ما تا بيان كړي وي حديث دا ابو قيس ته حذيلنا نو ما قبلته من كما بدر نه دانه قبول كړي نو قال فقال سفيان
امام سفیان ثوری سے فرمائی الحدیث ضعیف دا حدیث ضعیف دے دا حدیث چه دے دا گورا ضعیف دے بخبل والے بدے حدیث کی ما تاسو ذکرم کو دے حدیث کی سفیان ثوری رحمت اللہ علیہ ہم ذکر دے دا شانتا کی ابو العباس بخبل فرمائی چی ما وور دل دا حضرت عبداللہ نا دا عبداللہ کم شخصیت دے دا دا احمد بن حنبل رحمت اللہ علیہ زوی دے افرمائی وی حدثتو ابی بحاز الحدیثی فقال ابي ليس يروى هذا الا من حديث ابي قيس قال ابي ان عبد الرحمن بن مهدي اي يحدث به يقول هو منكر لا قول ده منكر ده ولي طول روايات طول خلق روايات ده سكي ده مسد جو ده خفين كوي وصرف ده مسد جرابو كوي ده غشان ده كي علي بن مديني رحمة الله لنا ده روايات ده حديث ده مغيرة ابن شعبة المصر رواه عن المغيرة أهل المدينة وأهل الكوفة وأهل البصرة ورواه زيد بن شرحبيل عن المغيرة إلا أنه قال ومسح على الجرابين أو دا مسح دا جرابين ذكر كي وخالف الناس أو دا طول خلق مخالفت كي وران طول مسلمانان طول محدثين سفر مائي مسح دا خفين ذكر كي دا مغيرة زي الله تعالى دا مسح دا جرابين ذكر كي دوهم یحیی ابن معین مشهور د جرح امام دے افرمائی وی عن هذا الحدیث فقال الناس كلهم يرونه عن الخفین غیر ابی قیس تو ذکر کی دا مسد خفین صرف ابو قیس ذکر کوی ابی قیس ذکر کوی جی دا جورا بین دا شان تا کی امام ابو داود رحمت اللہ علیہ سے فرمائی امام ابو داود رحمت اللہ علیہ دا اور ایتا سو دا روایت تاسو ګورئ اوس قال ابو داود حدثنا ابو داود دا ګورئ کان عبد الرحمن ابن مهدی لا يحدث بهذا الحديث لان المعروف عن المغيره رضي الله تعالى عنه ان النبي صلى الله عليه وسلم مسح على الخفين قال ابو داود مسح على الخفين مسد خفين قال ابو داود وروي هذا ايضا عن ابي موسى اشعري رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم ليس بالمتصل ولا بالقوي دا بخبل امان وضاحت کے جم دا ندے بیان کرے اولین حدیث دا دے ببارکی دا بیان کی تاثر انشاءاللہ دا اللہ تاثر دویم حدیث وضاحت کو ماں پبل بیان کے انشاءاللہ بس ابا تاثر کی گی نو کوشش ہو کے جی تاثر دا بیانو ناو رہی تاثر بڑے رفیدہ ہوشی واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.